ډیره مننه. او بالکل څنګه چې تا وویلې د ټورنمنټ غواړه لوبغاړي جایزه ګټل دا دومره اسانه نه وي. دې دپاره ما ډېر زحمت ویستلی و او تقریبا دغه دوه کاله شاوخوا کرکټ هم نه و شوی، نو موږ ورته پوره مده وو او مننه کوم د کرکټ بورډ نه چې دومره غټې ونډې په لار باندې واچو او ما وکولی شو چې هغه څنګه چې ما غوښتل پرفارم وکړم هماغسې پرفارم مې وکړل. او انشاءالله په آینده کې به له خیره دی نه نور هم کوشش وکړم چې ښه پرفارم وکړم. ته چې کله هم پرفارم کوې نو باید د خوشحالۍ احساس وکړې او کوم نو ما هم د خوشحالۍ احساس کوو او کوچز کپتان ما ته دا حوصله راکوله، ګرین راکوله، مشورې راکوله چې ته کولی شي تاکي دا ټیلنټ شته دی، نو هماغسې زه په هغې مشورو باندې لاړم او د همغې نتیجه وه چې ما د غټه لاسته راوړنه لاسته راوړه. بالکل سوشل میډیا خو داسې ده چې لوبغاړي باید سوشل میډیا کې دومره ونه اوسېږي. موږ هم دومره ناست وو، نو کورنۍ د خوانه په تلیفون باندې ورسره غږېدلم، مور سره، پلار سره، نو هغوی به ډېر زیات خوشحاله کېدل، مبارکیانه به یې راکول. د هغې دعاګانې وې چې دا ټورنمنټ بیسټ لوبغاړي جایزه ما ترلاسه کړه.